ابل از دیز کی دی جمعه تجرا کم دا کسره تایوی کی دقه سی کی زر روان و منزل یو کس مخی در آگم بلکو زمان مخی در آگه دست ویچی مخی در آگم اتوی یو موتو میمائی یو دا دسه نو باز زمان باره که دا خبره کرده وی ده دا متکبر و دلتا بچه سلام ناچه و دروگ دی تو ها نووس چی سوک دا دی سه مخامخ دل مخی در آگم مخامخ او دا چلده تو اینکی او یا پیو سلیت سلام اچھی وقت لے جوابونو نے درکے بخیر آلے دا غلط ترے پیدا خکولے سلام کوئی او دا اشاری دا او باز برتنیج دی دا جنڈو چھتے گی لیش مخیلہ بدلائش نا جنڈو تو یہ سمت لیم